Shot. Da waxa bangar da fejna da su shiru na di wi sok da kursay gwalaman sok da pesi gwalaman how sok da kursay gwalaman sok da pesi gwalaman der muhazzab jul shu da amrike gwalaman aw che khude rasul bande charta sanang ne kawi po khude rasul bande charta sanang ne kawi da amrike da yare elan jang ne kawi حق شجور د اسرائیل د غوسی غلامان حق شجور د اسرائیل د غوسی غلامان او د اسرائیل سره پټ پټ لوزونه تړي د اسرائیل سره پټ پټ لوزونه تړي د مسلمان د پاره ناکام بندونه تړي اخلي ډالری د ډالرو د نشی غلامان اخلي ډالری د ډالرو د نشی غلامان سوق د کرسی غلامان سوق د پیسې غلامان ډیر مهذب جوړ شو امریکای غلامان معنا وا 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 تان یار سب شیرونه تا نوټ دی او ای دا یو بل لغوی و ای هر لحظه یو امتحان او غنا هر لحظه یو امتحان او غنا مرګ په ژوند کې یو ارمان او غنا نو رقیب له دومره اختیار مو ورکوا رقیب له دومره اختیار مو ورکوا څنګه د ځان سره جانان او غنا او وی د بدن هر اندام بی ځای نه وی د بدن هر اندام بی ځای نه وی یو لوی نعمت پکې چشمان وګڼه او یو ځل مرګ دی یو ځل مرګ دی چې جهاد پرې نه دی یو ځل مرګ دی چې جهاد پرې نه دی ځان ازمره یو پهلوان وګڼه او سکون جنت ته وطن یار پکې سکون جنت ته وطن یار پکې ځان سپاهی د عمران خان وګڼه او ای همور هغه وطن یار سبا نظم دی که سو بل نظم درته ستاتې ده شاد دا وی د مور غېګه د لومبۍ مدرسه هاو د مور غېګه د لومبۍ مدرسه دا مدرسه د چانه ورکه مشه ورته دا واړه کائنات لګېشه ورته دا واړه کائنات لګېشه دا اساسه د چانه ورکه مشه نو مور د ټول ژوند لویه قصه د خلکه مور د ټول ژوند لویه قصه د خلکه دغه قصه د چانه ورکه مشه نو د مور دعا باندې جنت موندې شي د مور دعا باندې جنت موندې شي دغه کوسه د چانه ورکه مشه او د مور دعا یو حصه د ژوندون د مور دعا یو حصه د ژوندون دغه حصه د چانه ورکه مشه او دا بل یو دوه درې شعرونه دی وی رو رو ډیریږي ارمان نه ختمیږي رو رو ډیریږي ارمان نه ختمیږي ژوند خو ختمیږي کاروان نه ختمیږي او مور ذخیره راته بلها پریښې ده مور ذخیره راته بلها پریښې ده د دعاګانو دوکان نه ختمیږي لکه ظاهري ورپسې اونه جاړم که ظاهري ورپسې اونه جاړم نو پټ مې د اوښکو باران نه ختمیږي ډېره مننه